اسلامی لارخوانه. یو ششته دی ورونو چه هغې ته غبطه وای. غبطه دا جایز ده چې د حسد په ځای باندې انسان غبطه وکړي. ورونو غبطه څه ته وای؟ غبطه دې ته وای چې کوم نعمت الله رب العالمین ستا په هغه ورور باندې کلی دی، هغه ته ووایه چې یا الله دغسې نعمت ما باندې هم وکړي، خو د هغه د نعمت د زوال تمنا ونه کړي، یا الله په هغې ارزاني ولري. یو انسان د هغه زوی الله په قرآن حافظ کړ، ته وایې یا الله زما زوی هم د قرآن حافظ کړي، یا الله هغه ته علم ورکړی، یا الله ما ته زما اولاد ته هم داسې علم ورکړي لکه فلاني ته چې دې ورکړی دی، خو د هغه د نعمت د زوال تمنا نه کړي. یو انسان ته الله مال ورکړی دی، دولت یې ورکړی دی، هغه صدقې کوي، خیرات کوي، په نیکو کارونو کې لګوي، ته دا تمنا وکړي چې یا رب العالمین په هغې ارزاني ولري، ما ته هم دغسې دولت و مال راکړي چې زه د الله په لار کې ولګوم، د خیر کارونه وکړم، جوماتونه جوړ کړم، مدرسې جوړې کړم، یتیمانانو سره، کونډو سره. دې ته غبطه وایي ورونو. حدیث کې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لا حسد الا في اثنتين، حسد نشته مگر په دوه شیانو کې. علماء کرام وایي دلته د حسد نه مراد غبطه ده. رجل آتاه الله مالا فسلته على هلكته في الحق، یو سړي ته الله مال ورکړی دی، هغه په حق کې دا مال مصرفوي، چیرته چې د خیر کار وي او هغه پکې مال ورکوي، نو ته غبطه کوې چې یا الله دغه شان مال چې فلاني ته دې ورکړی یا الله مال هم راکړي، کاش چې زما دغسې مال وی ما به هم انفاق کولی. ورجل آتاه الله الحکمه، او بل هغه سړی چې الله ورته حکمت او علم ورکړی دی، فهو یقضی بها ویعلمها، په دغه علم باندې فیصلې کوي او خلکو ته تعلیم ورکوي. بل مسلمان ورور غبطه کوي چې یا الله زما بچو ته هم دغسې علم ورکړي، ما ته هم دغسې علم راکړي چې زه د هغې تعلیم کوم او په هغې باندې فیصلې کوم. نو د حسد او غبطې فرق دا دی ورونو، چې حسد کې انسان تمنا د زوال د نعمت کوي چې یا الله دا نعمت ته زایل کړي، او په غبطه کې د هغې تمنا نه کوي یا الله په هغې ارزاني ولري، خو ما ته هم دغسې مال راکړي، دغسې دنیا راکړي، دغسې علم راکړي چې زه هم ورباندې د خیر کارونه وکړم. درې نوي یوه څپه.